زه چې د چا نه کوېسچن کوم هغه به جواب راکوي. صحیح ده، ګوره مار ته څه شی جوړ کړه؟ فور چیمبرز مې جوړ کړه. څه مې جوړ کړه؟ فور چیمبرز مې جوړ کړه. که زه دې ته ووایم چې دا زمونږ سا رایټ سایډ دی، او دې ته ووایم چې دا زمونږ سا لفټ سایډ دی، ایل ای ایف ټی لفټ سایډ، نو اوس وګورئ اختر لیر دی څه نوم دی؟ رایټ ایټریم. صحیح ده، رایټ ایټریم. د دې څه نوم دی ابوبکره؟ رایټ وینټریکل. ماشاءالله. ابوزر دې څه نوم دی؟ لفټ ایټریم. ها صحیح ده، دې څه نوم دی؟ لفټ وینټریکل. ته چې دا خو آسان دی، بس دې ته ګوره. اوس دې ته وګورئ، دا خو دغه شو. اوس دلته وګورئ، زه چېر چانه تپوس کوم، د بره نه چوله کوم غټ رګ راغلی اختر علي، دې ته څه وایي؟ سوپیریر وینا کیوا ورته وایي. سوپیریر وینا کیوا ابوبکر د بره نه راغلی ده دې ته، نو دا رقم دی نه بلډ راوړي د بره نه چې راغلی. بره څه شی دی؟ سر دی، سر دی. او د کوم دی نه؟ د لاسونه. نو دې ته به زه دماغ جوړ کړم. او د دې سړي لاس به وکړم، او دې بل طرف ته دی. نو دا سوپیریر وینا کې ور دې ځای نه راغلی، دلته نه بلډ راوړي، ښه زړه په دې ځای کې. ها نو دې ته سوپیریر وینا کې ور دې ځای نه بلډ راوړي. اپرلم صحیح ده. ها او اوس به د دې ځای نه ورته بل رګ راولم. ابوزر دې ته مونږ څه ویلي؟ انفیریر وینا کیوا. او انفیریر وینا کیوا رقم دینا بلڈ راوڑی لوور باڈی او د لیگنا، یعنی د دې زینا دلتا دا بلڈ راوڑی. اوس دا زمونږ سان بزه اوس په بلو باندې جوړ کوم. د دې بلو مطلب څه دی؟ دا ما چې تاسو ته بلو جوړ کو، دې سره ته کوم بلڈ را دی؟ دې ته به ڈی اکسیجنیٹڈ بلڈ را دی، ڈی اکسیجنیٹڈ. او دا بزه تاسو ته پریډ جوړ کوم. ریډ ته به کوم بلډ راځي؟ اکسیجنیټډ به ورته راځي. اوس به دا اکسیجنیټډ بلډ د چیرته نه راځي او دا به چیرته دي؟ نو اوس دلته چې زر چانه تپوس کوم، دې ته به څو رګونه راغلي اختر علي؟ څلور. د کوم ځای نه به راغلي؟ څو به ترې راغلي؟ دوه به د یو نه، دوه به د بل نه راغلي. او دا به څه شی راوړي د لنګز نه؟ دا به اکسیجنیټډ بلډ راوړي. اوس دا به کوم ځای ته راوړي؟ لفټ ایټریم ته. او د دې لفټ ایټریم د لفټ وینټریکل نه به هم یو غټ رګ وتئ. د لفټ وینټریکل نه به هم څه وتئ؟ یو غټ رګ وتئ. دې ته ابوبکر موږ څه ویلي وو؟ ایورټا. ایورټا، ایورټا، ایوټا هم ورته ځینې خلک وایي. ایورټا، ایورټا، ایورټا ورته وایي. دا به ډفرنټ پارټس آف د باډي ته څه شی وړي؟ بلډ وړي. اوس دلته وګورئ، د دې په منځ کې سپټم ما جوړ کړی و. سپټم، د سپټم د اریکل په مینځ کې و، دې ته ما سپټم ویلی و. څه مې ورته ویلی و؟ سپټم مې ورته ویلی و. که دا سپټم زه بټوین ایټریم والم، بټوین ایټریم، دا کلر په کې ښکاري که نه چې په بلیک بې لیکم، بټوین ایټریم، نو دې ته ما څه ویلی و؟ نوم راته ووا. انټر ایټریل سپټم. انټر لفظ هم چې چېرته لیدو دا ان بټوین ته وایي. انټر ایټریل یعنی بټوین د ایټریل او سپټم. او ابوبکره، که دا زه چېرته په دې ځای کې واخلم، ان بټوین وینټریکل یې والم، ان بټوین وینټریکل، نو دې ته مونږ څه وو؟ انټر وینټریکولر سپټم. انټر وینټریکولر سپټم ورته وایي. اوس وګورئ دلته والونو له راشئ. ښه، د دې نه ما رګ نه دی ایستلی. د دې نه به چې کوم رګ ما ایستلی و، هغې ته ما څه ویلي وو؟ پلمونري ټرنک مې ورته ویلی و. پلمونري ټرنک موږ په رایټ اینڈ لفټ پلمونري آرټری کې څه کلیو؟ دا ډیوایډ کلیو. نو دا پلمونري ټرنک دی، پلمونري ټرنک دی. اوس د دې والونو له راشئ. د دې په مینځ کې ما وال جوړ کړی و، او د دې په مینځ کې ما وال جوړ کړی و. دا وال د چا په مینځ کې و؟ د ایټری او وینټیکل په مینځ کې و. نو د دې وجې نه دې وال او دې والونو ته ما څه ویلي و؟ دې ته انټر
دیتا ایٹریو وینٹریکولر ایٹریو وینٹریکولر وال مونږ ویلو ایٹریو وینٹریکولر وال پدې ایٹریو وینٹریکولر وال کې چې کوم د رائټ ایٹریم او لیفټ وینٹریکل پمنس کې نو ما دا د درې کسب نه جوړ کړو داسې 1 2 and 3 د دې وجه نه دې تما څه ویلو ٹرائی کسپیڈ میں ورتا ویلو نو کستا سن چوک تا پوس وکی چی ٹرائی کسپیڈ وال دا چا چا پا منس کی دے نو تاس بورتا چو وید رائٹ ایٹریم او رائٹ وینٹریکل یا بورتا وو چی پا کم سائیڈ باندے دے پا رائٹ سائیڈ باندے دے او دا دا دو کسپ نما جوڑ کلیو انٹیریر او پوسٹیریر کسپ نا دے تا مات سویدیو بائی کسپیڈ نو کستا سن چوک تا پوس وکی چی بائی کسپیڈ وال چرتا دے نو تاس بورتا چو وید چی دا لیفٹ ایٹریم او لیفٹ وینٹریکل پا مینس کی یا بتا سو وید چی لیفٹ سائیڈ آف دی ہارٹ باندے دے پا دے کی ما وال جوڑ کلیو پلمونری وال میں ورتا ویلیو او پا دے کی ما وال جوڑ کلیو سمی ورتا ویلیو ایوارٹک دے پلمونری اینڈ دے ایوارٹک وال تا ما سیمیلونر وال میں ویلیو سمی ورتا ویلیو سیمیلونر وال میں ورتا ویلیو خا وزدل تو گوری دے ہارٹ تک تاسو گوری نو دا زمونگا سا کم سائیڈ آف دی ہارٹ دے دا زمونگا سا رائٹ سائیڈ آف دی ہارٹ دے رائٹ سائیڈ آف دی ہارٹ تا ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ راضی دے تچ راضی ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ راضی او لیفٹ سائیڈ آف دی ہارٹ تا چھ راضی آکسیجنیٹڈ بلڈ راضی دے تچ راضی آکسیجنیٹڈ بلڈ راضی وس او گوری که زه درته ووایم چې په رایټ سایډ آف دی هارټ کې ډی اکسیجنیټډ بلډ کوم ځای ته راځي نو تاسو به څه ووایئ رایټ ایټریم ته که زه ووایم چې په لیفټ سایډ کې ډی اکسیجنیټډ بلډ چیرته راځي لیفټ ایټریم ته که زه درته ووایم چې ډی اکسیجنیټډ بلډ رایټ ایټریم ته کوم ځای نه راځي آل اوور د باډی نه ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ بل طرف تنیزی ٹول دل ترازی دا اپر آرم او دا ہیڈ نے چوک راوڑی سپیریئر وینا کیوا دا لوور پارٹ آف دا باڈی او لیگ نے چوک راوڑی انفیریئر وینا کیوا او آکسیجنیٹڈ بلڈ بر کم زین راضی دا لنگز نا چوک دے راوڑی پلمونری وینز او ٹول عمر وینز چ شوڑی ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ خو صرف دل تچوڑی آکسیجنیٹڈ بلڈ او ٹول عمر آرٹری آکسیجنیٹڈ بلڈ وڑی خو پلمونری آرٹری کې څه دي ڈی اکسیجنیټ دا ستاسو څه شی دی دا هارت دی مشکل خو پکې نه دی.